دا ناسته په سردار محمد داود خان 400 بستریز روغتون کې د طبابت اخلاقو او مسلکي مسولیت په نوم سیمینار لپاره جوړه شوې چې د هیواد لوړپوړو چارواکو هم پکې برخه اخیستې. د ریاست الوزرا اداري مرستیال وایي 15 لسیزو جګړو د نورو برخو ترڅنګ په روغتیایي برخه هم منفي اغیزې کړي، خو نوموړی زیاتوي چې په یاده برخه کې د شته نیمګړتیاوو پوره کولو لپاره به کوټلي ګامونه واخلي. ما می‌خواهیم هر امکاناتی که به خاطر رفع ضرورت ملت عزیز ما ضرورت باشد او را انشاءالله در اختیار شفاخانه های خود، در اختیار دکتر صاحبای خود او را قرار میدیم. امکانات ما و شما محدود است، ضرورت های ما و شما خیلی زیاد است. باید ما به امکانات محدود خیلی کار انجام بدیم. دلته د طبابت اخلاقو پر ارزښت او اړتیا مفصلې خبرې وشوې. چارواکو له ډاکټرانو وغوښتل چې د خپلو مسلکي دندو ترسره کولو پر مهال دي د طبابت اخلاقي اصول په بشپړ ډول مراعات کړي او ناروغانو ته له مسلکي معیارونو سره سم روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. دا موږ تاسو مریض په دې ګولیو په دې فزیکي شیانو دومره نه جوړیږي لکه دای چې په روحي تقویه او توصیه او خوش آمدید باندې د صحت یاب کیږي. موږ مریض که هر څوک وي هغه له هر قوم سره تعلق وي، هغه که د موږ تاسو د نظام د سیستم او د اسلام دشمن وي، خو تا ته د مریض په صفت راځي او ته د ډاکټر په صفت هلته ولاړې. د طبابت اخلاقو او مسلکي مسولیت په نوم جوړ شوی سیمینار په سردار محمد داود خان روغتون کې 2 ورځې دوام وکړي چې د ناروغ درناوی، عدالت او مساوات، امانتداري، رښتینولي او ګڼ نور موضوعات یې د خبرو اصلي ټکي دي. راسي د طبابت اخلاق هغه 2 او 3 او 4 عمده ناخواله راسي د په ګډه لمانځه یوسو، راسي د عامه روغتیا وزارت سره همکاري وکړو، راسي د عامه روغتیا وزارت څخه امکانات واخلو دغه د اخلاقو د ډاکټرانو د اخلاقو په سمولو کې د ناروغانو د محرومیت په ورکولو کې له یو بل سره مرسته وکړو. که څه هم د هیواد روغتیایي سکتور د 2 لسیزو جګړو له امله له ګڼو ستونزو سره مخ شوی، خو چارواکي باور لري چې د روغتیایي کارکوونکو د مسلکي وړتیاو لوړول او د طبابت د اخلاقي اصولو عملي کول به د روغتیایي خدمتونو کیفیت ښه کړي او د ناروغانو او ډاکټرانو ترمنځ به د باور فضا لا پیاوړې شي.